Kadarmani avredin ki assalamu alaikum la kacharange che tusta pata du che waziristan che de wono sima che de meve de pura aur de chilghoze de pura dera mashhoora du nan sabu de ye be de kami sara mukho mukhtu aur de dghi de wajana mahirin da wiyai che purutlin ki cha waqshe u de wono khalak kadaga kamai daga se wo baidal tawsiq shi mish pa dakh silsila che Wana Welfare Association chikim yebe pakami bande der jut char hakadi du koshishina hakadi di aur pakhal ke che de awareness mukhtalif campaigns yan chala wali di de age general secretary Jalal Wazir ta dawat ver kadai dai chidai mishta padag barakshe malumat ruki patul na walo zad wafi news shukriya da kawa chidai mija har event coverage de pura dai rushi la tamiz interview ke nazar E tu să-l dura șocări ada ca un. Jalal Wazir Saab de Wana Welfare Association de tarafa bar bar da beana trudrimi ce po unakșe de iebe der kamai rura undai or da kamai tarda ghat pura u rudrimi pe darutlin ki ce time she ce de una khalak u bayawal ta sikh shi. Der kalash ki tu se padaghi hawale sara de mija avre din kieta da washa estai ce pe iebe ce kim da crisis da ia kamai da po unakșe E da gicha surtehal da i or da chura de yebe sata lunde ra una do che kim sar kim de wajana tu sita da ra tashwish da i. Barki sab pada ke is shak nashta da i che de wana water table har kul 15 na 20 foot para lunde ra un da i. Vis ku chun ke da ga washwal da warina washwal zyut ye da ke pa waja la stable sha. Kani de mish bogina po wachawal ro raun wi pada ke is shak nashta ka mish small dams intizam wa nashi no de mish khalk che de de tool depend pa zarat band da i da khalk ko nakal makani ko da ilako prej di Jalal Wazir sahab de Wana Welfare Association de tarafa da kisa bar bar ki ji che wonta de small dams zarurat tai aur tu se padak bande dere chare angadi di padere forum bande tu se mukhasara کوششہ کڑائی دی یو خدا کوششین ہم ترکیم حد پورا بارا ورشوی دی اور بل دی سمال ڈیم سر اوچھا انقلاب روشی پا وانکشے چھا فائدہ ورا سی جی دی وانچ کیم فارمرز دی یا دی وان خالکتا دی یہ بے پسورات چھے میجا چھے کیم دو وانا ویلفیر اسوسییشن ہارا دروزا ڈانگا ولی دو دی سمال ڈیم دی پورا چھے چیر تا پریزنٹیشن دائی فانکشن ہم پہ کڑی دی میش پدا دولا تایو کلب کې ډېر غټ ارینجمنت وکړه تا میش منیسټرونو وروستل او په کې پی لیول باندې میش سول کړای دی چې ګورای دی میش د بقا مسله ده کچیره میش د مینا جوړ نشي د میش خلکو نقل مکانیکو نو په دا سلسله کې میش وس هان لاګیا یې ډېر وخت نم کوشش یې نه شری کړی دی او دام ریکوست کړای دی ټول سټیک هولډر ته چې میش واحد دایو مسله ده چې میش څوره ډیولاپمنت چې دا شای مون نشي جوړ د میز علاقہ ډیولاپ کدای هن شي ځکه چې میش 90% ټول خلک تعلق د زراعت سره دی او زراعت تم چې نه ویښه نو بیا د میز معاش خراب شي چې معاش خراب شي نه میز ایجوکیشن کړای شي د میز ور شي خراب شي جلال وزیر صاحب ټول د نیوک شه چوکې دی یې به کرایسس دی او دی یې به کمی هر چیرې شته دی او خلک وی چرتلین کې واښو جنگی نه په یبه بند کیږي تو سے اخپل چکیم فارمرم دی کسانم چکیم دی دختہ چکیم جدید طریقی دی دے فارمنگ اور چکیم جدید طریقی دی دے آپ پاشی چپ کم شے کامے یہ با استعمالی جی لکا ڈرپ ایریگیشن سسٹم دا یا نور دا سے چکیم ہاں سسٹمینا پا جدید ملکین ایک شے پا نویے طریقے رائی چھوی دی تو سے آن پا وانک شے اخپل خالکتا دے دغی شی په باراک شه چه اویرنس کمپین سلا ولی دی چه کوششی نم کری دی چه خالک اکش دا شعور روشی چه یه با چوک در کمتی شاید ای لحاظا چه چورا کامه ناکامه با بنده میج اخپل داو خستایشی مطلوبه نتایج چه آغا طریقه اختیار کی برکی سبا میج پدا بنده درا چار کری دو میج یه با پوس فارمر سرا دامرا تکنیک یا دامرا اکویکمنت نشتا دای چه دایی بچات وکو میش دوه درې ځایونه کې ډریپ اریګیشن لګولی دی چې په دا باندې میژ یې به باچ کي او میژ سیمینار ها کي میژ اویرنس پلاو کوي چې د یبې د بچ کولې صورت ماډرن طریقې دي چې ا میژ د فارمر ته وښایي او میژ یې په خپله علاقه کې غا کي فلحال میژ په ډریپ اریګیشن باندې چار کي او څو بوګینه میژ ماډل تور باندې ډریپ اریګیشن ته اړولی دي
او د میج دا کوشش تای چې میکسیمم بوګینه د میج دا غته ډریپ ایریګیشن ته وړي او دغه سره سره د میج چې کیم سپرینکل ایریګیشن دی چې څومره جدید طریقې دی وانه ویلفیر اسوسییشن په لګیا دو چې زمندارون ته میج دا اویرنس ورکی د یبیت د بچکول د پوره باقاعده میج مهم شریک کړای دی.